دا د کوټې د سپین کاریز د کویلی مزدورکار خلګي بیاي چې دوی د سخت مهنت باوجود د خپل کورنی ژوند اړتیاوي په دې مزدوري باندې نسی پوره کولای. ګلاب خان ملا خېل ما 15 کاله په دا ډېپو کې وسو په 15 کلو کې ولاخه دی وړو روپۍ ما موږ کې بچت کوي وړو دا بچت وس خو بیا به خنس بچ کوي څلور نیم زره باندې ګټلې ده موږ ګټو دی جمعې 3000 روپۍ نو په 3000 روپۍ موږ وړو واخو کبه دا غوړي ودا دغه واخو مریض ورسو کله غرمه وخرو دا بل غرمه بیا خرو دی ما خان دا پیدا سي نه سپیدا اوس په دا ګاډي کې موږ څلور روپۍ راوي په دې ګراني کې موږ کومه خو چې دلته د مزدورانو ژوند له ډېر سخت خطر سره مخامخ دی. مزدور خو ژوند دی خو زما دا اندازه ده چې دا خو قبل از مسیح به هم د دې دارنګه صورت حال نه وي. د دې مینځ د ته اندازه کوه چې د کم مینځ آمدن د میاشتې په کرلو دی هغه دغه د ټیلې رسۍ هم سمه نشي اخیستلی. زیاتره وخت دا د ټیلو رسۍ پریسي او دا د دې ځای څخه دا ټیله ورېلی سي دا چې کېناست انسانانې دا هم مړی سي او کښته چې کار کوي هغه هم مړی سي. د ملګرو ملتونو د آسیایي او د بیرکایل د هیوادو لپاره اقتصادي او ټولنیز کمیشن په خواره سوي رپورټ کې ویل سوي دي چې په آسیایي هیوادو کې نیم په نیمه مزدوران ډېر سخت غریبان دي. د دوی د ورځې روزانه تر 5.5 ډالره کمه ده چې پاکستاني 2.15 روپۍ راځي. رپورټ ویي چې دغه مزدوران د ناروغیو د اقتصادي بدحالۍ توان نه لري. د دوی په خبره که څه هم په 2015 کې د مزدورانو په اقتصادي وضع کې پرمختګ سوی و خو اوس هغه ډول نه ده چې په هر 2 مزدورانو کې 2 کچه ملازمان دي چې د ټول آسیا شمیر 1.4 اعشاریه 4 عربه ده. په دوی کې 600 میلیونه په کروندو کې کار کوي. دوی له ځانګړو تعلیمي زده کړو او له هنر څخه بې برخې دي. په راپور کې ویل سوي دي چې د ویست ایوادو له لړۍ څخه په 14 کې تر نیمې زیاتې ښځې په غیر رسمي توګه باندې ملازمتونه کوي چې زیاتره په ترکیې، نیپال، مارشل آیلینډ او پاکستان شامل دي. یونایټډ نیشن اکانومیک سوشل کم رپورت جاری کړی دی. په دې ریجن کې اکثریت لیبر فورس دی، کنری کې شې دی، دا د اګریکلچر او لایف سټاک سره دغه لږ ډیر شلته انډستری دا یا کاروبارونه دي هغه کوم لیبر لا یا انټرنیشنل لیبر لا چې دا دلته نه لاګو کیږي. دلته د گورننس مسائل دي، د باخي لیبر ډیر په بدال کې دی، ترغو شلته انټرنیشنل لیبر نه امپلیمنت سوي او هغه ته لیګل شلټر نه ورکړي ول سوې بعد غو امپلیمنټیشن خبره ده. د ملګرو ملتونو د آسیایي ایوادو لپاره اقتصادي او ټولنیز کمیشن وی چې د دغو مزدورانو عمرونه د پرمختللو ایوادو په پرتله باندې 14 کاله کم وي. په دغو ایوادو کې د ماشومانو د مرګ کچه 10% زیاته ده. د ملګرو ملتونو اقتصادي کمیشن وی چې د مزدورانو پر روغتیا باندې د کم لګښت د ناروغیو د بیروزګاریو د ماشوم د پیدا کېدو سپین ژرتوب مایو وکیدل هغه لامل دي چې مزدوران نور د غربت وکړي ته ورغورځوي. مزمر د وسایلو چا میدو د وسایل دي دا غومر غلط استعمال کړی دي، حقدار ته حق نه رسیږي. نو د غربت د خادمه د خاتمه د پاره یو بنیادی فندمنټل بدلون په کار دی په طرز سیاست کې. دا موجوده طرز سیاست چې د ایم پی ای سونی سي تر چوکیدار پورې ټول په پیسو په کمیشنانو په دې پسې دي، دا د یو شخص د یو فرد مسله نه ده، دا یو سټرکچرل مسله ده، دا یو غټه سماجی سیاسي مسله ده. ټولنیز کمیشن په خپل رپورت کې وایي چې د کووېډ 19 پر مهال باندې هم تر 15 میلیونه زیات خلک ډیر غریبان سوي دي چې په دوی کې زیاتره تر 2 ډالره کم ګټه کوي. 158 میلیونه مزدوران بیا پر 3.5 ډالره باندې خپل ژوند تیروي. د ملګرو ملتونو د آسیایي ایوادو او د بیرکایل اقتصادي او ټولنیز کمیشن وی چې د موسم بدلون، ډیجیټلایزیشن، کډوالی دا سی لامل دي چې د ډیرو خلکو لپاره روزګار پیدا کړی دي او ډیره بیکاره کړي هم دي. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.